السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو رولو دی خیر سره بس تقریبا وای چې د ماشوم ته ټیم نشدو دی او په کلی کې چې کوم نن نن دغه د جنازه مو شو په دوه نیمې بجې حاجی صاحب نور الله عرف تندر خټک محله نه مورخیل کوټ دی ګلان اپ حق رسیدل مو خو چې کني صحیح مې تندر خټک دی نه نور الله نور الله نو فادر اف سلیمان او والد محترم او دی سلیمان او دی احسان الله دی هغه والد محترم او دی عمر نواز جی او یاغه سخرو یاغه چې کوم د نو سخرو سخرو خورشید حسین کنه ها بالکل نو مو یا رولو په دې مکانو سیو دا شیخ امر سره د سنگاپور ده او اجی سیب ده اجی سیب هم ده او بس شیخ لغونه کې به سور په دیو چې پرونه پېښور ټریپ چکارې لګولې ده او چې تزه کې برګر مرګر خوړلې ده نو دنه چې کوم ده ها نو دنه تقریبا 50 روپے سو زیاتې خصې ده چې موته یې چې کنه راغه مو یې سر ټیکس لګولې ده نو دته مو وی چې ته دې 300 سالورو سو یا دې 500 یا شپږ سو ار سو چې ار سو مره برګر وی ته اخ وړل شي نو ته 50 نشي ویرګوې نو ده اوس خپه شوی دی چې کنه مو سره زیاتې وکړو نو مو ورته مو چې تاسو سره زیاتې وکړو ته به غزه کې دې ګریون ګیر کړو کله چې تاسو موږ د دلته کې ډېله کړو دلته کې ډېله کړو ولې چې زیاتې وکړو دا چاله وکړو نو ته به غزه کې دې ګریون نه رګیر کړو ورته یې دی بده چې زه 50 نه دیر کوم ځکه څه کول چې وکړو نو ا خبره چې کوم نه نو ده اوس مو یې ناوري اخ کټاپا کوي چې مونږه زیاتې خستې او مونږه زیاتې الکه شیخه دا ټول ستوري موږ ته خوده تیرا کا خودي مسافر رونو خوان دته تیرا کا سکی ساوا دا د څه کورو لکه برګر ولا دې موت نکو نه نه هغه کې لوړو ما شاور کی ها نه چیپ ته کس نو ما دا ها حال ته کې بس خالګو دا برګر مرګر نه نو لکه مو او ته وږي کنه برګر مرګر کنه نو بس به لکه خپل هغه سعودي هغه نرف نوما ها نرف نوما په هغه تشیل غولي واخ ها برګر یو لټو او به په کې پیسې یو تی کار کینو مې دوه ویلې چې دا 15% ټیکس ته مې کومه خوشې کی نو ار او تاسو برګر یو خوړی مړه یو نو یو کی ته نه سو 15% اوسې سیوای د نسو کاټ کی بکی 50-60 روپے کنا ایکسترا ته دغه ته خپاوی زه په دغه خبره خپانو مو چې لکه ایسې شي ټیکس ایسې شي لکه سم مقصد دی دا خبره خو پنجاب کې شته پنجاب کې ته و دا پنجاب دی مې خپل سو به خبره کو پنجاب پریدا پنجاب پریدا نو سو باندې ویل پاکستان نه بار ده پاکستان مګستان ا پاکستان دی پاکستان دی خبره یو ځای کې به یو شی غوږه ته ورا هغه ته سن شي لکه پنجاب نه لري هغه ته مو سکور نه کوي ته تو راوګه دا ته چې مو یاره وانت تلو او پسې کې مال ته روټه او خړه په پنجاب کې په موټر وې او در صاحب وروګه ا کانا دیغه پیسو مطابق و چې کوم هغه موږ نو غسی خپل هوټل کې والی مو یو هوټل دی ها په لون هوټل ټیشن کې ا می هوټل دی ها چې په دایي کې مو کانا والی به 400 نه زیات نه غسی او هغه دې کې تونه سو غسی 2400 روپے نه غسی ګره ا دالو په هغه باندې موټر وې باندې موټر وې باندې چې هوټل کې کانه وای 2425 روپے نو ته هغه هغه پیسې ته نه اخلي د ګینټای دي زور نه شو کوي او وځي او کنه چې تاسو وله وای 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 نه نه شایې ته وای یاره په دغه باندې چې کوم نه نو زړه ته قسم خورم چې ته وځي وي ته ته مو وځي نو یاره دې وځو دې مو ته ګوتې راکوي ورو ګیدې دې شو کوي چې شو مو ته بیا شو مو ته بیا شاله مو یو د بورې مړی نه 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 مې ته ته وای نو درا دال څه څه ګور پلو نو مو نه ورو واغې به دې ټیکس کاټو چې تاسو سره سامان وړم وړم واغې به پیسې وایو روډیا به وړم نو ته آلته دې ښه نه جی برګر ولا ته ویو ولا کدا کوم خوښه کې دوه ټیکس میکس کړه اته وګوره 15% دې کړه مالا کدا او غریب دا واده غریب ازي برګر ته نشي دلې برګر لکه نه دې دې نو مو ورته وځه لکه دا خو زیاته ده کنه مې شي لکه میسول ته لکه ته ته دکان چلے کنه هوټل چلے ارس چلے نو ته بو ټیکس ویر کې حکومت لکه ته هوټل پیسې ګټي نو ته ریس کې لکو نو روپیه سیل کې ته بو ټیکس ویر کې کنه مو ته چې څو خور ټیکس ویر کو نو ګور ما خبره ته خوښ کیدا ټیکس ودا
تو خبره او کو زده ز خپل مطابق خبره تا خپل مطابق نه تا تاسې مو خلاف صبر کازي سما خبره نه کی لوډ کسون به دې نه به پکې راي هغه نه به راي انا کاجي سي بودا صبر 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 خیر یو یو تو سپورټر دې او یاجی سي برای به معلومه کو چې دې الک اجي سي باغه چې د غمرامله سوتلی وي لکه چی برګر ولا شو یا بل شو غمرامله مخ نه دا اوس جو شه پرو جو شه خبره ولا بل دې حکومت دې طرف نه جګه بونه ټیکسونه ولګي نا با واټ کاټی چانه وبوسی خو عوامو نبی وبوسی ګره خو غریب سړی ته پکوره چی برګر ته دي سي ها لین شي یا زونت دی اړي و پیدا کوي چې چی برګر ته وبوسی چی برګر ته دي غریب سړی سي نه به سي به ټیکس پیر او چې به سي نو به بدغه سي پریودونه نه خبره بل اورا هغه باندې چې حکومت ټیکس اور کو چې شاید کوم ته پکې دا ویل لګي چې 15% ټیکس پنجاب کی خپل زون تو کلیئر کی نہ تو شاید گرون کی خدا خبر نہ اے مو خبر ہے تو اس خوش صحیح ہم کرنے لگا تو صحیح ہے اے خبر ہے سر دی ایگریم او نم یما نو سنگ ایگری او سنگ یما چہ دا خبر تو چہ پر ایونٹ کی دی تو نے زیوتی پیسے او خسی تو اگزے کی دا ووز ویلی نو چتو چہ پوس پر برگر کی اوچتے نو تل تا مو اوچت کو اگزے کی ہوتے بھی تو بو اوچت کھڑا ہو کرا برائی مڑا اچھا ہتا وے شی بھی کرا خبر مو ہو رہا دا خو زو ما مو ووز اوچت کو اگا ٹائم کی تو خوبی نا تو بو دا ووز اوچت کھڑا ہو نا مو نو اوچت مو نو اوچت مو نو اوچت مو نو اوچت تیروز ہوتے کہ مو تیروز نہ لے مو تیروز نہ لے تیروز نہ لے کرے تو کو تو بو سو پوچھے وے مو پتی سے تیروز کو بس دا خبر کم او عوام ہوتا خاص تو تے او صحیح مشورہ دیر کو پسٹیشن کی چیز پلاون کم اٹھل لے عزتی اٹھل لے عزتی اٹھل لے نو دا کہنا ہے مو خبر کمپلیٹ کا بیا جواب رکھ پلاون پ 500 صدر کے سن مڑے اللہ دی چوں نو زتا تا دایا ما چار کل تا پیشاور تا دتلو پور گرام وینو اوال نہ پلاون زے کے سٹیک اوا نو پسار سے سٹیک گونی گئی ویلی نہ گئی تا خالق نشتانه کی دغلت کی نشتی مشتی مون کو گنا اٹھے ٹیم نو بعد برگر تا چویر سی نو بیٹھی سے ما جا اگا شونک اتفاق ہو گیا اگر ٹیم سر کرا خانه ته اوسه کې ته اوسه دغه چې د 15% ټیکس هغه نه ته ایکوټ ته پسی سي ایکوټ ته زسم نه زه د خالګو ته ما چې ما سي دغه ما سي او بالکل بالکل ما سي ما ته نه خالګ به ته خبره و منی نو بس کا منی خو وای منی کنه منی په چا بون زور نشته هر چا خپل مرزي ده خو ته ویر خدا ته په ډیر مې نه او ککې په کې دي کې ککې ککې په کې خیر دې کوي ککې په کې کومنت کوي و دره بل چا کومنت وکړه یو غیر شو ہاں ملگری ڈیر جوائن دی ہوئی تو گپ شپ آوری لگیا دے چلو ملگرو تا دوا سلام مزدی خوشا ہے ملگا میں سے وہ کہے پکی ہے جی ہی آل دی ٹائم فوڈ اینڈ فوڈ اینڈ فوڈ کہنے تو ہر وقت دی د چ کوم دے ہر وقت خوراک وی خوراک وی خوراک کہے نہ پی جانے اس چرا غلے انگلینڈ نا ہاں فوڈ فوڈ نہ مجھے گپ لگا ولے داس خبر ہے کہ گپ لگاو ہاں ماجد تا ویا چی صحیح ابا بیا یہ نظر نہ لگی کس چال لے آسیب ماما درمان آسیب یہی نو بس خود بو آئی جی کنے بے میں بی پی دوش آغای عبداللہ جان رور سلام کی او بل آرونی جی دیر شک آرے کڑے چی پیسی تنا مرا تا خلا کینا تب چی تا لیدلہ دے دے کسی ہے چی چی تا لیدلہ دے دے نیسور استاد بکی سلام کی نیسور استاد دعو سلام ہمایون خان خالد نواز دعو سلام او بس دسی چالو کی چې مجید سره ډیر زیاتې شوې ده زیاتې خبر نه او 15% ټیکس ته نه خسته ده او تاسو ورته خبره اسی خبر الکه خبره ګو خپل کې سکینو ستنو غاب شاپ مو لگاو کنه او دلکه سره سره زیاتې ده مثلا فلا کنه نو پدی مل کې نور زیاتې کی چې تو غو خلو په وځو چت کړه بالکل چې کوم زیاتې کی ز خلاف کوم دم نو مل ترقی وږي سره ترقی وږي چې سب غنا لکه انصاف وکړ دي انصاف وشي ترقی وږي لکه دا تاسو انصاف ونه شو چې تو نه ټیکس کاټ کو نو کور سو چې ټیکس چل چل چې تا چې تا غم روانډا وای نه ټول مری دا 15% دی ورنه کو ټول مری دا شاو شرو شپ اسیو غټي
او چې اخیری کې حکومت په باندې ټیک زیات کړو خو بس هغه نه بس تاسو شش معمولی شونې د ژوند ګرون کې تاسو ته مخامخ په غاړه بوډ لګلی 15% ټیک شش خپل کور وګورئ ایس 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 سیدولو خانې چې دا خو ډیر صحیح کور کړی چې دنه خو پیسې اخستی و دې ورکشه مړه و دې خبر ذکر دلتا شوی دے پوچھ بھی بولے خبر ادا چی زفران جی نو سچا لو شو کا 15% دی ویر کو کول لکه تو خلوب لگه دی دا ویلی دا ویلی دا ویلی دا خبره کی ما که به مو پچا زور نشه روشه و ویسه دا مو سی تی فوکی دو می نور می ویسو او می نور می ویسو که ویسو موج باندې مو یو پری وای والا دا والا ویسو او کا او کا دو ویډیو هغه او کا تلا او تو او تو خیلو پس ایک شنو غو چې ویلی مو بس دي خبرې کړي نو سب او کی او تا وروي شړا زا او تا و می چې مو چې تو مې دا کوم هغه مو شو کړي اته ور دی چې ویډیو در پسې کو ویډیو ویډیو می ته نه دی نو کا دو ویډیو چا وروستا ولا خو مزاب وکی کنه وی ګری مو تو وی کنه لکه دو تو سې ما سینه چې بدر پسې روشي وی کور نه بار نه راوځي نه کور نه بار نه راوځي ما وسره سم چې برګر ته وسره سم ویلال ته درمو نه کوم زه غای ما سو وسره سم زبردست راشن پکی سمر موڑی پکی خالک 500 سالور کسون بڑی نوزون خوڑ بدی سو بابا گنا ڈبل نہ سالور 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 یو ایتو سر جی ڈبل نو پانچ کا سونے والا زون ڈبل ہی سو بابا خلے کینا کنا نو مو وسن غپورو تشی شو جی سی جی چار کا سونے شو بلا ونتا واچ کا لوڈ بدن اولی چ سخر خورا سو زر نوٹ پانچ پیے سو بابا اٹھو وی دن شاگا زاولا دبا کی اس کی تے بابا اٹھل تے ویر سو راجا خبر راجا راجا سپو دے مو سپو وی موبائل اللہ